خدای خوږه ژبه راکړې د وینا ده د بیان اینه میثاق په بیریا ده د ګونګټ غوندې غونډان رغړولی نشم یو بلبل یمه بس دغه مې ګناه ده اوس بلنه ورکوم خپل ځوان ملګري شاعر ملګري نسیم ستوري لا چې هغه راشي سټیج ته خپلې خبرې د لوی او بخونکي خدای په نوم بد خود غیرته جدا کیږي نه بد خود غیرته جدا کیږي نه غر د خپل ځای نه خوځېږي نه درنو مشرانو کشرانو او همزولو د دې پورتني شعر خالق اجمل بابا د پښتني ټولنې یوه هستي وه الله تعالی ورته داسې قوي عزم او تیره قلم ورکړی و چې د خوشحال بابا د تورې ارزښت یې درلود اجمل بابا د پښتون قام د سترګو رڼا وه یو سمندر و د پوهې سمندر د ادب سمندر د سیاست سمندر هغې په هر ډګر کې نیالګي کرل زما په اند په پښتون قام کې داسې څوک نشته چې د بابا د خیال او فکر څخه یې ګټه نه وي اخیستې یا یې له دې ادبي او سیاسي سمندر څخه ځان ته سیندونه ویالې او لښتي نه وي جوړ کړي اجمل بابا پښتون قام ته داسې معنوي پانګې پرېوځي چې زموږ راتلونکی نسل به تر نسلونو ترې ګټه اخلي نسکوره د پښتون د بخت کاسه شوله بابا نسکوره د پښتون د بخت کاسه شوله بابا اسمان د پښتنو کې توره شپه شوله بابا واړه پښتانه درپسې جاړي ستا ارمان کړي واړه پښتانه درپسې جاړي ستا ارمان کړي نوخار نه چې ستا جګه جنازه شوله بابا د ژوند کاروان روان خو ډیوې ورسره مړي دي د ژوند کاروان روان خو ډیوې ورسره مړي دي بغیر له تا نه دا دنیا ړنده شوله بابا ستا د قلم اوښکې چې ناڅاپه ودرېدلې ستا د قلم اوښکې چې ناڅاپه ودرېدلې ادب په میخانه کې زلزله شوله بابا پښتون ته د پښتون ګلان په ذهن کې کرل پښتون ته د پښتون ګلان په ذهن کې کرل هر خواته راته جوړه سره میره شوله بابا پښتو د ادب لاره چې زموږ نشو جدا پښتو د ادب لاره چې زموږ نشو جدا دا غټه دنیا موږ باندې وړه شوله بابا ولاړ به وي ملنګ بابا په ننګ د پښتنو ولاړ به وي ملنګ بابا په ننګ د پښتنو نو چغه د غیرت دی فلسفه شوله بابا دا ستا د خیال او فکر ارمان به موږ پوره کړو دا ستا د خیال او فکر ارمان به موږ پوره کړو زمونږ نن د تا سره واده شوله بابا ستنه د تحریک وي د باچا خان په تحریک کې ستنه د تحریک وي د باچا خان په تحریک کې ستا پانګه وانوي مو خزانه شوله بابا ژبه دې پیدا کړه د پښتون په ګونګه خوله کې ژبه دې پیدا کړه د پښتون په ګونګه خوله کې نو ځکه نسیم ستوري ته ډیوه شوله بابا اسمان د پښتنو کې توره شپه شوله بابا نسکوره د پښتون د بخت کاسه شوله بابا ستاسو د اورېدو نه یو نړۍ مننه